کونړ کې امنیتي سرچینې وایي د تیر مازدیګر راهیسې پاکستاني پوځي رژیم د دې ولایت پر دانګام ولسوالۍ بریدونه پیل کړي چې ګڼې مرمۍ د ملکي خلکو پر کورونو لګېدلې. پر موضوع د بحث لپاره سره د نړیوالو چارو کارپو عزیز الدین مارج را سره دی. مارج صاحب تاسو ته راغلاست. امروز لومړۍ پوښتنې ته پاکستان ولې په افغانستان کې خپلو جنایتونو ته دوام ورکوي؟ لومړی تاسو تخنیکي همکاران ته د کارونکو ته سلام احترام ورکوم. دا د پاکستان حمله او دا جنایتونه دا څه خبره نه ده. دا تقریبا د پاکستان جوړښت را دی خواته پاکستان همیشه په افغانستان کې مداخله جنایتونه د غرب د پروژې پر بنیاد باندې کړی دي یا مستقیم خپل کړی دي او یا داسې د افغانانو په مټ کړی او دا لړۍ په دوام لري ترغه چې سیالي د امریکا او د روسیې ترمنځ او د جغرافیه د افغانستان ته موجوده وي او پاکستان بدلته دا پروژه اخلي او د لپاره جوړ شوی ده. منګه باید یو څه مسائل ومنو. بله کچېره دا مسائل منګه ومنو منګه حقیقت باندې پویګو تعلیل درست کولای سو ملت ته مشکرا سو د تدابیر نه ولس یو دا مسله ده چې د افغانستان تحقیق لدې پخوانه واکو اختیار او برخلیف متاسفانه یا ډیره پخواشنۍ سره دا د بهرنیان لاس ته لیدلای. بهرنیان دلته پریکړه کوي. من کار څه وایي چې دا موکړه دا اوس دا څونه دا ټول حقایق نه دي. ځکه موږ سره یو راټول یو موټی نه یو چې ته پراګنده یو دولت راځي مخالف بیا د افغانانی یو دا ومنو چې واک تللی دی بل چا په لاس دوم باید دا ومنو چې دغه پروژې او مشکلات جوړیږي دا د خپل افغانانو د لاس جوړیږي نه افغانان خیانت خصوصا سیاست خپل هیواد ته کوي. دا دوه شی چې موږ ومنو د لپاره تدابیر او د خلکو پرچم لکومس او یو کس راځي چې د خلکو بل پرچم کې نه څه چا ملاتړ کوي چا پیسې ورکړي چا راپورته کړي. مارج صاحب تاسو ته اشاره وکړه چې په خو هم پاکستان په افغانستان کې داسې بریدونه تر سره کړي دا وویل چې دا د غرب یو پروژه ده. څه فکر کوي کله چې غربیانو خپل دلته په افغانستان کې حضور درلود هغه مهال هم پاکستان په افغان خاوره باندې بریدونه کول د دې اصلي لامل څه شی دی؟ یا پاکستان له افغان ولس سره ستونزه لري؟ نه هغه وخت بل مسله هغه وخت د لپاره د امریکا شتون ته او غربیانو شتون ته په افغانستان کې ضرورت د دولت ناتوانی خودله چې نه د ترڅنګ کومه اوسو داسې مشکلات دي. درې لاته هم دا یو اصلي ولات هم دا و چې وخی چې د افغان دولت باندې حمله د ګاونډیانو لخوا نن کیږي د طالبان لخوا نن کیږي نو بنان منګه باید ته اوسو چې د امنیت او نظم حکومت وسات. بله د استعمار د لپاره دا یو دلیل دا و. دومره مسله ته د کونړ او نورستان په دې چې یو کې هغه چې د دې په پارت باندې وزیاتره جنوب سیمه کې بلګ په پارت کاوه چې خلکو په پارت کې پاتې کی الته ستراتیژیک نقطې و مادن او بوس مثلا ګورو بریلیام مالته کښوی دا د عاملینو 2010 کال پایسه ځکه کله چې نیویارک ټایمز د بریلیام اعلان وکړ چې په نورستان کامدیش کې او د کونړ په خاص کونړ کې دا وسپنه موجوده ده. هغه وسپنه د الومنیم نن سپکه لفولاد د کلک دا او دا په ناسا کې او په اتمی وسلو کې استعمالي. دې درې مواجه د چین لپاره غوښتل د غسیمه تخلیه کې او د قوت جوړه کې او تر رادارونه ناس. بله ځکه ته په غرو کې چینه ست دی وبوستون زناوه او خوراکي توکي خلاوا چول کېدل او ډیر ښه ځنګل و دښمن زر نه کار کېده او آرام کېدای سو دی او ګرم سیمه هاوي نو ته رادار ناس کې د رادار پروژه په تکمیلېدو پایلېدو 2014 کال په 13 پورې هغه ناس په لږ بیا شرایط د دنیا بداسوله حالات بل خواته لاړه دغه لپاره د امریکایانو د وټلو مسله سو هغه پاتې سو وسم ول کیږي چې بعضه رادارو نه کې علامې د کیس په غوتیاته جوړ دا مسله ته ډیره مهمه و. دغه لپاره پاکستان ټي وی د عمله وکي یعنی مطلب دا ده چې پروژه لا غرب اکثر کې موږ باید پاکستان ته او دنیا ته خلکو ته موږ په دوه اصله تمرکز وکړو. یو بهرنیان ول افغانستان غواړي کنټرول کی او ول غواړي د پروژې پلي کی ول کولای شي. دوه مسله دا ده چې دا د چا په پټ باندې لاس کې موږ خو ویل چې دا اوس په افغانستان کې بهرنیان موږ په خوام نه د زارشاه وخت داوود په وخت اته خلکو پرچم په اوله وختو کې نو کارمل به روسان راوځي به روسان به ته وته
دا مشکلات وو. بیا د مجاهدینو وخت کورنۍ جګړې خو یو بهرنی نه و دلته هغه یو بنسیوان او دا هغه مو وسله وې ماته نو دلته بیا هم جګړې وې په اوله دوره طالبانو کې هم دلته خارجان نه و بارم تیاری مهمات به ګلاب ته خو جوابالدین ته ایران له خوا نسلي موږ باید په دې پوسټ د بهرنیانو غوړې لاس وي موږ باید څه وکړو او دغه بهرني جاسوسان باید موږ راونیسو اعدام وکړو چې ټولنه عبرت تر واخلي متاسفه دا کار موږ نه کوو چې دا څو یا خلک چې ما څنګه خپل خاوره پاکستان ته ایران ته تاجکستان ته دې ته ورکوي هغه خلک باید موږ تابعیت تر واخلو نور افغانستان پرېږدو جایدادونه باید ضبط کړو اوس ګوره د بدخشان مسلې یادېږي چې هغه حل شوې مسله ده موږ خپل سرحدونه که بهرنیانو کړي که افغانستان ته تامین وکړي که موږ کړي دي هغه تصدیق د ایران خو تصدیق شوی نه د دې لپاره موږ نه ده منلی باره خلک دلایلو بعضې شیان پکې وایي یا هرات باندې بعضې پاس کوي مثلا هشتان یادوي دغه د پنجشیر یادوي دا خلک تصدیق ډول پیسې اخلي او خپله خاوره غواړي نورو ته ورکړي خاوره د پورو د ناموس حیثیت لري دغه بېکارته خلک دوی را پیدا کوي نو بنا دوی نه تابعیت د افغانستان اخیستل او د دوی جایداد ضبطول او نور نه پرېښودل دا یو او بیا وروسته که په مټ ودرېږو د دوی محاکمې په بهر کې هم یو پروګرام باید متاسفانه دولتونه دا کار نه کوي او خلک هم نه راځي دولت ته صدا خبره وکړي نو دا مشکل ده کومه اتحاد او وحدت ټول په خپل سیر په کار وکړو بهرنیان د خپل پالیسي بدلي موږ نه وایو چې اتمن زور لرو دا وایي زور خو نه لرو هغه کار یو پنجاب د مخاور اشغال کړي ده په زور نه سوال سره تر څو دې ته برابرۍ و جوړیږي موږ باید ترغه پورې باید خپل دننه کار وکړو وسم کار روان ده خدا مثلا نفت دا څنګه جوړیږي لارې مثلا تجارتي او سپایشيرو دي اخار لاره د بدخشان لاره د په غزنی او میدان وردګ او واستي تر پورې دا کارونه باید په نور صنعتي پارکونه باید پراخ کو اجازه ورکو به مهار کو دا چې زراعت تجارت چې په خپل مټ ودرېږو بیا نو اتحاد او وحدت ته سیستم اداره جوړ کړو بیا نو بهرانيان نور پالیسي بدلایي دا نه څه کړي پسخاره د په ماده عمله کوي او دا سیم نه د چې عمله نه څه کوي چین باندې مو په دا پروګرام دا تنګي هرمز دا معاملې روانه د ایران د امریکا چې ما او تا ودا تیر خپل باندې سره کوو چین او اروپا او تیر حساب مطلق اما دا چین د خپل مقاومت کوي یعنی کوم ضروري بیا من کوي خپل مقاومت معلومات تاسو فکر کوئ چې چیرته د افغانستان او پاکستان ترمنځ دا کړکېچونه هم داسې دوام کړي دلته اسلامي امارت ته څه کول پکار دي دلته همدا خبر ده چې باید تدبیر نیول دي او سي نظامي خلاف پیدا کول دي ځینې وسلې چې موږ اضافي لرو دا خاطر چې په دې باندې هوایي ځواک واخلي دافع هوا ته لاس رکي تیارې ته لاس رکي چې دا کمبود موږ حالسي نور خو ډرون تیارې خو موږ لرو ځکه د ډرون د الوتکې د اولین ځل د لپاره په افغانستان کې استعمال کړي ټول لزره وسایل امریکا راول په زمینی د باغرام کې خو هغه موږ ته پاتې دي د جوړې طالبان او ورېدا چې خلک وای هر ناراضي دا ټول چټیاتي بغواسي دا خبرې دي څومره دي موږ پر لرو سر دغه نور سواکونه جیټ الوتکې مثلا دافع هوا دا کومه قوت ورکو نو بیا راسو باید په دغه زیربنا او په اتحاد په دې باندې کار کې سات راول اداره کې د خلکو باندې تکیه وسی خلک په دولت تکیه کوي دغه د تکیه کولو نږدېوال لپاره باید تدابیر ورسې سیستمونه باید جوړ ډیره زیاته مننه کوم د نړیوالو چارو کارپو عزیزون مرسي افساس له حضور څخه په خبرونه کې کور مو ده